ګورئ ښځې د ژوند او مرغانو په وروستي وخت کې څومره خوشحالۍ اظهار کوي. او که چېرې د موږ پښتنو یا موږ نورو قومونو سره ووایو نو هغو به په دې باندې څه حالت راوستو، څه به یې کولو، ورته انګرېزانو ته وکسوي چې دا څه کوي. ګورئ ورته څومره خوشحاله دی.